کاروباری سلسلہ کے مصروفیاتی ستڑی بو میں تاسو زو شکریہ ادا کوم چې بده تکاوت کې تاسو مالا ټیم را کو زو تاسو کور تا حاضر شلم الله دې تاسو له دې اجر راکی ماشاءالله الله تعالی ډېر فضل دے کې نن زما راتلو سره تاسو مبارک شه چې تاسو یو بچی سلور میاشتې تبلیغ جماعت کې لګو راغې دا لویه خبره ده ډېره غټه خبره ده غټه خبره داسې ده مونږ چې گاڑی نه کوشلو نو هغې آواز وکړو ټولو باندې چې موږ ټایم دی وراځی و دا الله تعالی یو ډېر کرم دی خپل په کور کې علاقه کې گوان کې چې داسې خلک چې کوم خدای لارې کې خپل وقت وخت راکوي نو دا صرف هغې له ثواب نه کیږي دا زمونږ ټول خلکو له علاقې کور والا ګاونډیانو له دا ټولو له ثواب کیږي دل لپاره چې هغه خامخا خپل علاقې له خپل مور پلار له خپل خاندان له دوا کوي الله تعالی دې هغې له قائم دائم ساتي مزید دې خدای هغې له تبلیغ سره وخت لګولو وقت راکی زمونږ اصل شی دغه دی دغه لاره ده نور دا خبرې چې دي دا عرضی دي د دې حساب کتاب د دې خبرې دغه خبره ده چې کوم ده بل الله کرم ته وګورئ چې مونږ ماښام موزو کو پورې حاجی صاحب کور کې حاجی عمر خطاب کور کې بیا به ماسپتن موز چې مونږ کور ته ځو چې چرته یاره کېږي بارہ ای مونږ موز کوو نو دا یې ګورئ الله تعالی مهربانی کوي مونږ لاړو جو راغلو جو جمع ولاړه وه نو داسې کورونه چې دي دا تاسو یقین وساتئ داسې کورونه چې کوئی کوم کې چې بیٹک کې ډیډی کې بکور کې دا مزونه کیږي که نه الله تعالی هغې باندې کرم کوي یا دې کرم سره بیا مونږ باندې هم کرم کیږي دنیا چې دی دا ډېر کمزور او ډېر کم وخت دی خبره د آخرت دغه ده چې کوم ستاسو د خاندان کې خاص کر کې ګورئ دا مونږ سره حاجی نذیر صاحب دی نو الله دې دې کې ستاسو د کور کې د دیانت کې د تقوا کې نور برکت واچوي زما وروڼو زه تاسو ته نن دا بلدیاتی الیکشن شروع دی هغې کې حاضر شوی یم تاسو خاندان چې کوم دی دا ډېر سنجیده ډېر عزتمند خلک دی همیشه دو بازار کې خپل کاروبار کړی دی ستاسو مشرانو سره ستاسو خاندان سره زموږ درینه تعلقات دي ډېر ستاسو عزت سره کاروبار کړی دی ستاسو چا سره شر نه دی شوی چا سره تاسو زیاتې نه دی کړی مالا امید دی چې ستاسو دا کشران موم دی خبرې باندې به اخپا ایږدي خدای فضل سره کوم عزت چې تاسو خپل کور مقام کې پیدا کړی دی دا به انشاءالله برقرار به ساتئ انشاءالله زه د بلدیاتی الیکشن سلسله کې راغلی یم مسله داسې ده چې زمونږ دا اګرور چې دی خاص اګرور دا ډېر وخت نه فیض خان چې مړ شو هغې نه وروسته بیا میرات دی مونږ له موقع نه دی ملاو شوی اګرور کې د اقتدار نه دی ملاو شوی دې واره ستاسو مشرانو بچی دی ستاسو کشرانو ورور دی شهریار خان هغې بد نصیبي سره هغې وبلله نو تاسو نن وګورئ چې زمونږ د اګرور څه تعلق دی څه پوزیشن کې دی ستاسو دا وګورئ زه ایم پی ایم د تورغر نه تاسو اندازه وګورئ اوس خو فوټوان هر ورځ تاسو له ګورئ چې څومره کار ما وکړو افسوس دی چې شهریار دا ستاسو رارو ستاسو بچی چې کامیاب شوی نو انشاءالله نن اګرور تقدیر به بدل شو هغې باندې ما ډېر ښه تعلیم وکړو یو بچی دی کله چې تعلیم مکمل شو نو ما هغې ته وایي چې یاره داسې چل دی چې ته څه کول غواړې دې ڈی سی هم جوړېدو شو کمشنر هم جوړېدو شو ڈی آی جی هم جوړې شو بیرسٹر هم جوړېدای شو سی سی کمی نه نو دې ما ته وایي چې خبره داسې ده چې فیض خان مړ شو نو زه فیض خان جانشینی کول غواړم قوم خدمت کول غواړم نو ما قوم خدمت به دیانتداری سره ایمانداری سره به کوي سره د موزه دس سره د تقوی اور خانگی به نه کوي متاسو کا تو هغې کې هغه خانگی نشته عاجزی ده ان شاء الله هغه ستاسو بچی دی د کشرانو ورور دی هغې سر باندې تاسو لاس بیک دی ګورئ خبره داسې ده زما دا کارو چې ما هغه ګوډي
ګوډه موکړه خادو ورته واچو اوس دا ګل چې دی ګل دا ستاسو لاس کې دی ګل کول نو تاسو دا یقین ساتئ چې کله تاسو د اسمبلی ته ولېږو یو داسې ځای ته دا ورسو نو انشاءالله خدای فضل سره کراچۍ نه وهلی گلگتہ پورے تاسو بند و خلق ان شاء اللہ فخر بکئی جدا سے یو اگرور نہ یو یو بچے دو لے گل دے ان شاء اللہ تاسو عزت بر ان شاء اللہ کا بلند کئی خدا فضل سر مالا امید دے چی تاسو ہر لمحہ باندھے دے شہریار خان اخبل بچوں پہ شانتی اخبل رون پہ شان خیال بکوائے سیاست دے دا وزیر عزی لیکن اغب استاسو دے کور استاسو خاندان استاسو دے ملے استاسو دے کلی اخبل اخبل ذاتی کور پہ شانتی عزت قدر بکئی خیال بکئی ان شاء اللہ اس پاتې شدا الیکشن دے دا الیکشن راغې اسانه خبره ده دې کې چې دو درې کسان ولاړ دي نواب صاحب زوی ده پکار ده چې نواب صاحب زوی خپل زوی لا ټیکټ به نه را کړې آیا ته ماته دا وایې چې دا مونږ خانان نوابان چې کوم هر شی به کور ته راوړو دا زیاته ده کنه ده پکار ده چې یو ورکر لا بغې ټیکټ را کړو دغه سیټ باندې شریار خان چې پدریدلې و تاسو یقین وکړئ چې 80% ووټ بده اخیستې لیکن ما نه غریب خلکو له موږ ورکې موږ عام غریب سړی متوسط طبقه سړی کټای نه درولې ده تا یې نشان ده ان شاء الله ګوره بولګاړې باندې موږ سره باجی ولاړ ده مخکې دې ما سره خام مفاد اصل کو بیا ما نه تختې دو نواب تلا نواب نہ آگے عزت میں لاؤ نہ شکم زما کور کے دیا گئی عزت ہو بیا اشپگ میں اچھتی کال آگے سر تیر کو ال تو درکو نہ لگے دو دا درکیا نون بھی پکے گا نا نو بیا لاڑ نون تھا نو دا خو مفاد پرستی دا کے نا دا دا کا نا نو تاسو با جو تاسو نا اپیل کو ماں جی میرا بانی بکوے دینا مخ کیوں تاسو منگ سرا ہمیشہ ہمیشہ میرا بانی کر دے دے پیرے ان شاء اللہ دے نشان لو کامیاب ہو ان شاء اللہ امید دے جتا سو مکسر سات برا کو ہے بالکل ٹھیک دے جی بالکل